الله فرمای کأنهن الیاقوت والمرجان، دا د جنت حوری به د یاقوت او د مرجان په شانی په رنگ او په صفای او په خوبصورتۍ. دا هغه سړی ته به دا انعامي، هغه سړی ته چې کم سړی په ګناه قادر شي او ګناه اونکی، اراده د ګناه وکي او ګناه اونکی، نو هغه به وایي په قیامت کې سپیشل 2 جنته ملو شي. او ومن دونهما جنتان، الله فرمایي د دینه سوا به نور جنتونه می، خدا 2 جنته به انعام دې سړی ته ملاوي. نو عزیزانو گرفت د پروردگار عالم چې ده هغه به په اراده باندې کیږي، او په اراده کې بیا اله به کیږي چې ګناه ته وکي، ګناه دې ونکړه نو دا ګناه به لیکل کیږي نه. او کله نیک کار اراده دې وکړه، دا اراده دې وکړه چې زه جمعات لازم او لاره کې څه واقعیا پیښه شوه او ته پاتې شوې، نو دا اراده د جمعات د تلو بستا په عملنامه کې په نیکۍ کې ولیکل شي. دا اراده دې وکړه چې پلانې سړی نن اوړه ورته نه دي میلاو شوي، غریب دی، کور ته ورځم چې د اوړو پیسې ورکم چې روټۍ ځان له راوړي، او لاره کې څه واقعیا پیښه شوه ورنه راغی، نو دا نیکي دی الله پاک لیکلی کوي. عزیزانو نن وګورئ ستا په دې ملک څه عذاب نازل دی، خدا د دې ارادې خرابې دي کنه، څه عذاب په نازل دی. داسې کتارونه دړی وړو ته ولاړي، کتارونه دړی وړو ته ولاړي، هر سړی چې ګوري په اوږه دړی وړو پنډو کې ایښي او روان کړي. دا د خدای قهر دی، دا د خدای عذاب دی، الله دې په خیریت سره لري. نو عزیزانو عرض مې دا کولو چې د ګناه اراده وکي او وې نه کې نو نه لیکلی کېږي، او د نیکۍ چې اراده وکي او وې نه کې نو دا نیکي لیکلی کېږي. سره د بې پروایه ذات، سره د بې نیاز ذات، الله پاک انسان ته سره څومره کرم کړی دی او څومره مهرباني ور سره کړې ده. پاتې شو دا چې د قرآن خبرې ولی 1500 کاله وشو محفوظ دي. تورات ولی محفوظ نه ده، انجیل ولی محفوظ نه ده، زبور ولی محفوظ نه ده، صحائف چې ده هغه بالکل د صفحه هستی نه ولی میټاو شو محفوظ نه وي. دا غیر راز داو چې صحیفه د اسمان نه چې پیغمبرانو ته نازلې دي هغه به وقتی قانونو، وقتی او پیغمبر موجود ده قانون ده، پیغمبر لاړو قانونم ختم شو. تورات انجیل زبور چې دا هم وقتی قانونو. بیا د تورات انجیل زبور مليانو چې کوم تحریفات کړی دي تاسو وګورئ. انجیل دا آسمانی کتاب ده، د انجیل علماو هغه تحریفات په انجیل کې کړی دي چې پناه په خدای ده. د زبور علماو هغه تحریفات په زبور کې کړی دي، د تورات علماو هغه تحریفات کړی دي چې پناه په خدای ده. قرآن کې ولی تحریف نشو دې ته لږ سوچ وکړئ. انجیل کې د انجیل علماو تحریف کړی دی. عیسی علیہ السلام ته د خدای زوی ویلی دي. نو پرونو کابل ورځ رانه چا تاسو کو چې د عیسی علیہ السلام ته د خدای زوی ویل دا رښتیا دي؟ ما ورته خبره ده نه چې رښتیا به حاله وي چې دنیا کې وګورئ د چا چې یو بچی وشي نو داغه تسلی کیږي چې سو پورې نور نه شي، بل خزا ورته وکي، بل خزا وکي ورته چې یو بچی مې نور بچی مې نه کیږي. نو مال دا خدای پاک زمونږ نام کمزور او چې یو بچی وشو بس. دې ته لږ سوچ وکړئ، دې ته لږ فکر وکړئ چې خدای پاک په دې دومره لوی خدای کې او ورشه داغه پلاس کې بس هم یو ځای وشو بس نور ځامن نه راوړه. نو قرآن وایي چې لقد کفر الذین، کافر دی هغه کسان چې دوی کې 3 فرقې دي. عیسی علیہ السلام خدای دی، یو دا فرقه ده. عیسی علیہ السلام د خدای زوی دی، یو دا فرقه ده. عیسی علیہ السلام د خدای زوی دی او بیبي مریم د خدای خزه ده، یو دا فرقه ده. لقد کفر الذین قالوا ان الله ثالث ثلاثه. خیال راغی دا 3 مذهب دي په نسوارا قوم کې. عیسی خدای دی، بیبي مریم د خدای خزه ده وغیرہ. نو عزیزانو عرض میں داو مال پدی کی یو ټکی ته سوچ وکا. سړی چې واده کوي نو د ځوانۍ د قوت نه
مجبوری او محتاج دې ته کنه چې ما خزه وکړه کني اگر چې وی کې خو بیا ته پتختې چې څه په بلا وړې دم د کوی کنه جی تاسو خزه یو زمون خزه چې دی خپه نشي دا د کوی بلاګانې دي کوی بلا پیژنې ها پیژنې بابا بلا دشته کنه شته مړه ده شکر وباس یو سره دې خزه نه ډېر تانګو ملما به چراغه نو بس کانی به راواغستو ملمانه به پیوشته چې ورغه خزه ته وی چې یو خان ملما راغله دا ډېر لوی مالدار دی بنگلی دی او جې ګیرونه دی خزه کسب خدمت ته کو نو ډېر لوی نیکی برا سره وکړي ویل ها ویل ولا کوړه بس راوسته ده ناشته خزه ورته زر چای مې باندې کړی دی ول سړی دا چرګوټه ورته لال چرګوټه ورته لال کو خان چې چای مې اوس کړي چرګوټه وخړو نو دې سړی ته وی چې دا په سوران کور کې اوسېږي راځه چې زوټي یو بنگله دل درکمو په کېش ماش کې نو دا خزه ورته وی چې او خان مونږ ډېر غریبان یو کسنې کې دې را سره وکړل ول تیار شي بس سامانو تړیو په خړې بار کوي دې سړی دې خان ته وی چې په چل مې دې خزه نه اخلاص کا ول تیار شي بس کډه مډه راغستې دا په خړې بار کړي دا ماشومه خزه په غي کې نیولې دا روان دي چې په لار زی دي او کوه په مخ ورغه چې کوه په مخ ورغه نو دا خزه دا خان دې کوی کې دا سوکته نو یا الله څه د لوی قدرت مالک په کوی کې د څه باغونه جوړ کړي دې خزه میړه ته وی چې ته دا ماشوم له ګونی څه چې زم دا باغونه وګورم خزه چې وراله چې کوی ته دا سر ورخته کو د خان رستو نټیلا ورکړه چې غام شولان دی کوی ته وګورل سړی ته ځم مبارک شه د بلا نام اخلاص کړ سړی کور تراغه ماشوم راوستو د شپې ماشوم جاړي لګیا مور پس سار له بوکا موکا رسای مسای اغسته چې زم چې را خزر او باسم کزه تیار سم را تنګم نه ماشوم را توس مړ کی چې ورغه چې بوکا ورخه تکړه دا چې راکاږي درنه شوی دا چې پاسه روخي ګل خزانه دا اوس بلا څه بلا پکې ناشته دا سړی ورته وایي چې خزي څه بلای ورځون دې سو کې ول سړی چې مې نه ورته ډیر لوي نه کی بدر سره وکم جو مې نه ورته براخي جوړې دا ولی ولزه دې کوي بلا او ما پرون یو خزر پریوتی دا زه خو دې سپګمو تر اوست دې سپګمو ویل خان ویل ما سره بني کی څنګه کې چې تمه دغه بلا نه خلاص کړې ویل زه بلا ما د بادشاہ په لور بکینم بادشاہ به اعلان وکړي چې زما لور نه چا پیریان پاسول دا لور به ورته په نکاح ورک بس تراسه چف بفوکا او بادشاہ به لور دل در کې مزه وکړي بلا تلې د بادشاہ په لور ناشته دا پغه پیریان میریان راغلي دي بادشاہ اعلان کړی چې کچا سره داسې دم وی چې زما د لور نه پیریان پاسې نو دا لور به ولا ورک بیا ورغله دی ما سره اجازه شته بس چف بفوکې کړی دی بلا ورته ویلي چې زم خو د بادشاہ لور مې درته پرې خو او که په بل چا کې ناستم نو ځان نه به دنګر نه جوړه دا به ناراضي ویل بل څوک څه کوم خو چې زما کار وشو بس بادشاہ ولا لورم ورکړو بنگلا ورکړو مزه چرچی دا بلا لاړه د وزیر په لور کې ناست چې د وزیر په لور کې ناست نو هغه بادشاہ ته ویل چې جستا لور نم د زم د پیریان پاسولیو لګي مونږ کرم راولېګا بادشاہ ورته ویل دی ورغه بلا ورته چې ما چې تاسو ویل چې په بل چا کې ناستم نه برازي ویل دې لنیم راغله چې تاسو د خزینه پاسو دې راغلم چې د کوینه غ بلا راوته ده خزا رانه تاسو کو چې بلا سشوا نو ورته دوخه مو کنه نو دا د کوی بلا ورته وی چې دا دیم د وزیر نورم ستاسو خو چې خزي ته نه ونه وای په ایمان د کوی په بلاګانو اورېدلی وی کنه نن تری اوټ خزي چې دي دا چې د خدای قهر دی او د خدای عذاب سوال نشي دا څه بوکي وای دا بس کی دا څه لاسنه خزه د لور واده دی د زوی واده دی گزاره کوا پیسې وای دا خلق بس وای دا چل ستا پلار به دغه جواب وکي په دې عظیم قهر باندې نن د عمل کاوړې دلې ورخه پرېدا نور عذابونه پرېدا یو د خلی عذاب چې دغه علاج نشته الله دې پامان کې وساتي نو زما عزیزانو عرض مې داو چې په تمام کتابونو کې تحریفات شوي تمام کتابونو واحد کتاب قرآن دی دې کې تحریف ولې ونه شو چا دا جرأت پرې 1500 کاله کې ولې ونه کو زکا خدای وایي انا نحن نزلنا الذکر
وإنا له لحافظون. قرآن ما نازل کړی دی او د دې حفاظت به زه کوم. نو دا انا له لحافظون ټکی چې دی دا د په صحیفو کې و، نه په تورات کې و، نه په انجیل کې و، نه په زبور کې و. په یو آسماني کتاب کې انا له لحافظون نه و چې خدای د هغې د حفاظت ذمه اخیستې سوا د قرآن نه. نو د قرآن ذمواري د حفاظت الله اخیستې تر قیامته پورې به داسې ثابت چلی او روان به. ایک زمانہ کې به څوک دا جرأت نشي کولی چې قرآن کې تحریف وکړي، ځکه چې خدای څوکیدار دی. د کومې خزانې څوکیدار چې ویښ وي هغه خزانه څوک نشي لوټ کولی. نو چې خدای د کومې خزانې څوکیدار وي هغه خزانه څوک. نو په دې به پوهیږئ چې الله د آسماني نازل شوي کتابونو انا له لحافظون نو ویلي، دا صرف قرآن د پاره ویلي. باقي عزیزانو په دې ما خفه کېږئ چې موږ غریبان یو. بل دلیل پې ووایه، الاسلام بدأ غریبا وسيعود كما بدأ فتوبى للغرباء. اسلام په ابتدا کې یو ناشنا شی و، چا نه پېژندو. وسيعود كما بدأ او زر دی چې بیا به ناشنا شي. فتوبى للغرباء، خوشحالي دي د غریبانو دپاره چې اسلام په هر زمانه کې خدمت چې کړی دی هغه غریبانو کړی، اوږو تږو کړی دی، نهرو کړی دی. په دې جماعت کې زما تمام بچپن نه والا تر دې سټیجه پورې زما عمر په دې جماعت کې تیر شو. ما په دې جماعت کې په لس کاله کې نه یادېږي چې د غرمې ګرمه روټۍ خوړلې. سړې روټۍ به م راواغستې او لنګرۍ کې به م چټني وکړه او هغې سره به م وخوړه او بیا به سبق ته تلو. نو اسلام نن وګورئ د غریب حال هم وګورئ او د کروڑپتیانو حال هم وګورئ. څه خدای راونیوه که نه؟ کروڑونو روپو مالکانو حال وګورئ، څه خدای راونیوه. هغه کټ چې دوی به په قسم لاسته د یو سړي کټ په 45 لاک روپۍ جوړ شوی. هغه سړی نن په پېښور کې په جیل کې دننه په ځمکه پروت. نو فتوبى للغرباء، د خدای لاک شکرونه وباسئ، لاک شکرونه. تاسو خیال راغی؟